राइड ویل کېږي ها د آس چلاول ته راइड د آس چلاول ته ویل کېږي. کین یو رائډ ا هورس آیا ته آس چلاولی شې. کین یو رائډ ا هورس آیا ته آس چلاولی شې. سایکل سکوټر آس ته د ته غونډ چلاول ته یې رائډ ویل. نیور ویل کېږي کله هم نه. نیور کله هم نه. نو I have never tried. نه ما کله هم ټرای نه دا کړی. انې ما کله هم ټرای نه دا کړی چې زه آس چلاولی شم یا نشي چلاولی. انې کله مې کوشش نه دی کړی. صحیح ده. نو I have never tried. نه ما کله هم ټرای نه دا کړی چې زه آس چلاولی شم یا نشم چلاولی. السلام علیکم خواجه قدرمن عزت منو امید ده چې جوړ خوشاله وستای دا کلاس 29 ده 90 پرته دغه نه مخ شو 20 ته 20 د دوا سره پټینه مو الریډي په چینل باندې شیر کړی دي. کچری تو سے درنګ جملې او درنګ وکیبلری په چاربي ان چې داسه وکیبلری په جمله شې سترګې استعمالي شي. یعنی الفاظ په جمله شې سترګې استعمالي شي. وکیبلری یا الفاظ ته جمله یا سنټنس په انګلیش یا جمله ته. صحیح ده دوستو دا پته ولګي چې یا وکیبلری یعنی الفاظ په جمله شې سترګې استعمالي شي. دو وشتام پټ نامې شری کړی دی او وشتام پټ بیا او ته وشتام پټ دا بیا نه وشتام پټ د سپیر تو په شدري می چې څه پټینه ورنه رول دا مو یو غټ کارت جوړ کړای و ان تقریبا 2 غنټې پټ وو بیا دا مو چې یاره 2 غنټې ټیم څنګه نشي ورکولای دغه په وجه باندې مې مو وړه پټینه په شې جوړ کړل اله سه ملت نه وسه د شل ملت پرو یو پټ وی ساید کاچیره څنګه نوی په انګلیش ان چاته وکیبلری نوی معلومات چاته جمله نوی معلومات چې جمله په څه طریقه جوړیږي وکیبلری په جمله شې سرګي استعمالي شي بیا دا پټینه ډېر ورته ضروری دی اول د پټینه وکسي ساید اټنسینه یا ګرامر دی دغه ناول خو لره ګرځستې په دا باندې کڅک نه وی کا چاته الریډي د جملې پتا و د وکیبلری پتا و بیا مناسب دی چې هغه پټنسینه او په ګرامر باندې پټا سپیچ باندې په هر شي باندې توجه وکړو ساید خو کا چاته بالکل وکیبلری نه وی معلومه ان جمله نه وی ورته معلومه چې وکیبلری څه شای دی جمله څه شای دی جمله ان الفاظ په وکیبلری په جمله شې استعمالي شي سرګیانه په سنټنس شې وکیبلری سرګي استعمالي شي سرګي یوسف کې تو دی دا پتا نه وی ورته بیا دا بالکل په ګرامر باندې یا پټنسینه باندې خپل ټیم نه ځای کوي کا چې ویل شي اسو ټیم بربود شي او اسو په کنفیوز وي ان فکرمند وي په هر وخت. صحیح اول دغه جملې و تاسو دا کو وکیبلری دا و تاسو دا کو ان الفاظ دا و تاسو دا کو بیا د سنټنس جملې دا و تاسو دا کو د سوری ور بیا په اخري شي ګرامر هدا تا وشای ټنسینه هدا تا وشای دا سه هر شي ور د تا وشای په یو ور هر شي نشي چې هر شي په یو ور زده کې په کارورا باندې کچری د انګلیش د زده کړې سره شاو کومي د مو چینل سره سبسکرایب کې اولای کې ان شاء الله چې پارتلین کې واښو ډېر حاضر پتو سه باندې ز انګلیش د کا وسایدم ډېر په لان واښو ان شاء الله تاسو انګلیش د کې هو کچری په دال طریقه سره لوړې مو الریډي د پټ اول نه ونسا نه د پټ پله نه ونسا د پټ نوښتم پر دا نوښتم پر ته دغه مخ نور پټینه هرسي موشه په ترتیب سره ارشه لګاولې دي تاسو پلی لسته هات لای شي په پلی شل شي هغه تا کته شي او په چینل باندې ها ارشه مشه په ترتیب لګاولې دي تاسو ش په ترتیب باندې کڅک به خې د شروعات نوي ها انګلیش بالکل په سکول په څټ په مخنوي تر ها به خې د شروعات نوي ش پارسونه باندې د امو د چینل نزد کوي شهر سه نشته مم نزا یا کوي ان شاء الله مخ شو به باندې کاټینه شي خبره اترې کې ارڅ کلا شریکاوي. لوډلی ول کېږي ها پوتز आवाज خبره لوډلی پوتز وایل ان پوتز आवाज خبره کول. کین یو سپیک لوډلی آیا پوتز आवाज خبره کولای شي. کین یو سپیک لوډلی آیا پوتز आवाज خبره کولای شي. اف معنا کا یس I can speak loudly if needed. هو که ورته ضرورت وي نو په تیز اواز خبرې کولی شم. Yes, I can speak loudly if needed. که ورته ضرورت وي نو په تیز اواز خبرې کولی شم. if معنا کا ورته ضرورت وي یعنی کا د کا معنا دی if معنا دی کا. کیټ ویل کېږي پیشو ته. کیټ پیشو ته ویل کېږي انې میژو ته بلې وایي. ډو یو لایک کیټس آیا ته پیشوګان خوښوې دا اس چې تر ورو سره روشي بیا دا جمع شي انې بیا ډېر پیشوګان ته وایي. صحیح دو د په اخري شي چې کله اس سره روشي بیا دا ډېر پیشوګان ته وایي. صحیح شو. ډو یو لایک کیټس آیا ته پیشوګان خوښوې. ویری مچ ویل کېږي ډېر زیات. ویری مچ ډېر زیات. یس
I like cats very much. هو زه پیشوګان ډېر زیات خوښوم. Yes, I like cat very much. هو زه پیشوګان خوښوم. ډانس ویل کېږي ګډاول ته. موږ به ته ګډاول یایي، څوک به ته ډانس یایي، څوک به ته ناچ یایي. ډانس ګډاول. کین یو ډانس؟ آیا ته ډانس کولی شې؟ کین یو ډانس؟ آیا ته ډانس کولی شې؟ آیا ته ګډېدلی شې؟ لیټل ویل کېږي لږ. لیټل لږ ته ویل کېږي، یعنې لږکي ته. A little but not very well. لږ څه خو ډېر نه. یعنې مطلب دا دی چې ډانس کولی شه خو لږ څه داس ډېر ښه ډانس نه شه کولی. A little but not very well. لږ څه خو ډېر ښه ډانس نه شم کولی. صحیح ده. آر معنا یا. آر یا. لکه موږ چې ورته یو چې یا دا یا آ، یا آ یا دا، یعنې د آر مطلب دی یا. ډو یو لایک ټي آر کافي؟ آیا ته چای خوښوې یا کافي؟ د دوه سره چای ده خو یو ځي کافي چای ده، دا ګوشې چای ده، او د ټي کې چې عام چای ده د عام چای ته ویل کېږي. صحیح ده. ډو یو لایک ټي آر کافي؟ آیا ته چای خوښوې یا کافي خوښوې؟ آی لایک مطلب دی زه خوښوم، یعنې آی لایک زه خوښوم. آی لایک ټي مور دین کافي؟ زه چای د کافي نه ډېره خوښوم، یعنې چای په کافي نه زه ډېره خوښوم. آی لایک ټي مور دین کافي؟ زه چای په کافي نه ډېره خوښوم. په کافي چای نه زه د خپله عامه چای چې کومه دا ډېره خوښوم. صحیح ده. آفن ویل کېږي اکثر. often اکثر. do you go shopping often؟ آیا ته اکثر خریداري ته ځې؟ خریداري یعنې اخیستل ته ځې، سامان اخیستل ته، بازار ته تلل نه دي یا مارکیټ ته تلل، دا ته یایي شاپینګ often، یعنې اکثر. شاپینګ ویل کېږي سامان اخیستل ته. صحیح ده. do you go shopping often؟ آیا ته اکثر شاپینګ ته ځې، یعنې خریداري ته ځې، سامان اخیستل ته ځې. ویکند ویل کېږي اووه-شنبې. څوک به ته اووه-شنبې وایي، څوک به ته جمعه وایي، دغه ته ویل کېږي. صحیح ده. مخکې جمله کې ورته ګورئ. یس آی گو شاپینګ ایوری ویکند. هو زه هره جمعه یا اووه-شنبې بازار ته ځم، یعنې په جمعه کې بازار ته خامخا ځم. Yes, I go shopping every weekend. هو زه هره جمعه یا اووه-شنبې کې بازار ته د اخیستلو پر درم، یعنې شاپینګ دپاره درم. صحیح ده. یوز یایي استعمال ته. یوز استعمالول. کین یو یوز ا کمپیوټر؟ آیا ته کمپیوټر استعمالوې؟ کین یو یوز ا کمپیوټر؟ آیا ته کمپیوټر استعمالوې؟ ایوری ډے مطلب دی هره ورځ. ایوری ډے هره ورځ. یس آی یوز ا کمپیوټر ایوری ډے. هو زه کمپیوټر استعمالوم هره ورځ. یس آی یوز ا کمپیوټر ایوری ډے. هو زه کمپیوټر هره ورځ استعمالوم. ټریول ویل کېږي سفر کول ته. ټریول سفر کول ته ویل کېږي. ډو یو لایک ټو ټریول؟ آیا ته سفر کول خوښوې؟ ډو یو لایک ټو ټریول؟ آیا ته سفر کول خوښوې؟ پلیس ویل کېږي ځای ته. پلیس مطلب دی ځای. یس آی لو ټریولینګ ټو نوی پلیس. هو زه خوښوم چې نوي ځایونو ته سفر وکړم. یس آی لو ټریولینګ ټو نوی پلیس. هو زه خوښوم چې نوي ځایونو ته سفر وکړم.
ड्रिंक ड्रिंक ویل کېږي څښل ته یعنې د بې څښل کسه ده همدا ته ویل کېږي ډرینک ډرینک څښل ته ویل کېږي ډو یو ډرینک واټر آفن آیا ته اکثر اوبه څښې اوفن ویل کېږي اکثر ده صحیح ده دا مخکې تېر شو ډو یو ډرینک واټر آفن آیا ته اکثر اوبه څښې ډیلی ډیلی ویل کېږي همیشه یا هره ورځ صحیح ده ډیلی هره ورځ یا همیشه I drink a lot of water daily زه ډېرې زیاتې اوبه څښم هره ورځ I drink a lot of water daily زه ډېرې زیاتې اوبه څښم هره ورځ ویسل ویسل ویل کېږي شپېلې ته انه چې په خوله باندې څوک شپېلي کا ووایي دغه ته وایي ویسل ویسل معنا شپېلای کین یو ویسل آیا ته شپېلې وهلی شې کین یو ویسل آیا ته شپېلې وهلی شې ګوډ ګوډ معنا خام یعنې ښه زبردست ګوډ خام دا خو یو عام ټکی دی خیر هر چاته پته وي خو خیر جمله کې وګورئ صحیح ده یس آی کین ګوډ ویسل هو زه ښه شپېلې وهلی شم یعنې ښه شپېلي کا وهلی شم یس آی کین ګوډ ویسل هو زه ښه شپېلې وهلی شم سینګ سینګ ویل کېږي ګانې ته دا مې مخکې هم ویلی دی صحیح ده په کلاس 27 کې یا کلاس 28 کې مانا یو ځل تېر شوی دی مخته صحیح ده خو خیر بیا ورته وګورئ سینګ سینګ معنا ګانې ډو یو لایک ټو سینګ آیا تا ته ګانې بجانې خوښوې ډو یو لایک ټو سینګ آیا ته ګانې بجانې خوښوې انجوی انجوی ویل کېږي خوند اخیستل ته یعنې مزه اخیستل ته انجوی خوند اخیستل ته یس آی انجوینګ سینګینګ سم ټایم هو زه کله کله د ګانې بجانې نه خوند اخلم یس آی انجوی سینګینګ سم ټایم هو زه کله کله د ګانې بجانې نه خوند اخلم یعنې مزه ځنې اخلم فاسټ فوډ فاسټ فوډ ویل کېږي زر تیارېدونکي خوراک یعنې لکه برګر انډه داس وغیره وغیره چې کوم زر تیارېږي یعنې زر کې پخېږي د خوراک ته ویل کېږي فاسټ فوډ ډو یو ایټ فاسټ فوډ آیا ته فاسټ فوډ خورې ډو یو ایټ فاسټ فوډ آیا ته فاسټ فوډ خورې یعنې چې زر کې تیارېږي هغه خوراک کوې بټ بټ معنا خو بټ خو سم ټایم بټ ناټ ټو آفن کله کله زه خورم خو اکثر ډېر یې نه خورم یعنې زه چې کوم فاسټ فوډ دی دغه پښتنه د نوکړه چې ته دا خورې د پوس جمله کې په ترکیزه کې دی ورته یایي سم ټایم بټ ناټ ټو آفن کله کله زه خورم خو اکثر ډېر یې نه خورم صحیح ده آفن ویل کېږي اکثر ته بټ ویل کېږي خو فاسټ فاسټ ویل کېږي تیز ته یعنې تیز فاسټ تیز کین یو رن فاسټ آیا ته تیزه منډه وهلی شې کین یو رن فاسټ آیا ته تیزه منډه وهلی شې ویری فاسټ ویل کېږي ډېر تیز ته ویری فاسټ ډېر تیز یس آی کین رن ویری فاسټ هو زه منډه ډېره تیزه وهلی شم یس آی کین رن ویری فاسټ هو زه منډه ډېره تیزه وهلی شم وینټر وینټر ویل کېږي ژمی یعنې یخ موسم ته ویل کېږي وینټر ژمی ډو یو لایک وینټر آیا ته ژمی خوښوې یعنې ستا ژمی خوښ دی ډو یو لایک وینټر آیا ستا ژمی خوښ دی کولډ ساړه ته ویل کېږي یعنې یخ ته ویل کېږي کولډ هم ساړه یا یخ یس آی لایک کولډ ویدر هو زه یخ موسم خوښوم کولډ ویدر ویل کېږي یخ موسم ته وینټر هم ویل کېږي یخ موسم ته صحیح نه ژمی ته یې ویل کېږي کولډ ویدر یخ موسم ته ویل کېږي صحیح ده یس آی لایک کولډ ویدر هو زه یخ موسم خوښوم بایسیکل بایسیکل سایکل ته ویل کېږي څوک یې سایکل بولي څوک یې بایسیکل بولي په پښتو کې خامخا څوک څه ورته وایي څوک څه ورته وایي صحیح ده لږ کې ګډوډي په پښتو کې شته دی
خو بایسیکل سایکل ته ویل کېږي. موږ یې سایکل ویلي، ځینې خلک یې بایسیکل ویلي. ډو یو هیو ا بایسیکل؟ آیا تا سره بایسیکل شته؟ یعنې سایکل شته. ډو یو هیو ا بایسیکل؟ آیا تا سره بایسیکل شته یا سایکل شته؟ ریډ ویل کېږي سور. ریډ معنا سور، یعنې سور کلر یا سور رنګ، یعنې دغه سور ته ویل کېږي ریډ. یس آی هیو ا ریډ بایسیکل؟ هو زما سره یو سور بایسیکل دی. یس آی هیو ا ریډ بایسیکل؟ هو زما سره یو سور بایسیکل دی، یعنې په سره رنګ کې بایسیکل شته دی. رایس ویل کېږي په انګلیش کې وریجې ته. رایس وریجې. کین یو کوک رایس؟ آیا ته وریجې پخولی شې؟ کوک ویل کېږي پخول ته. صحیح ده. کین یو کوک رایس؟ آیا ته وریجې پخولی شې؟ ایزلی ویل کېږي په اسانه سره. ایزلی په اسانه سره. یس آی کین کوک رایس ایزلی؟ هو زه ډېرې په اسانه وریجې پخولی شم. یس آی کین کوک رایس ایزلی؟ هو زه ډېرې په اسانه یعنې ډېرې په ارزانه وریجې پخولی شم. سویمینګ ویل کېږي لمبول ته. سویمینګ لمبول ته ویل کېږي، خو هغه لمبول ته ویل کېږي کوم چې په سیند کې وي، یعنې په سیند کې لمبول یا تالو وي. په ډېر چې کورونه ویني په کور کې نه سویمینګ پول خلک جوړ کړی. په انګلیش کې ورته یایي سویمینګ پول، موږ په پښتو کې ورته یایي بې تالو. صحیح ده. په دغه تالو کې لمبول چې کوم دي دا ته ویل کېږي سویمینګ. ډو یو لایک سویمینګ؟ آیا ته لمبول خوښوې؟ ډو یو لایک سویمینګ؟ آیا ته لمبول خوښوې؟ سمر ویل کېږي اوړي ته، یعنې چې کوم د ګرمۍ موسم وي دغه ته ویل کېږي سمر. یس آی لایک سویمینګ ان د سمر؟ هو زه په اوړي کې لمبول خوښوم. یس هو آی لایک سویمینګ ان د سمر؟ هو زه په اوړي کې لمبول خوښوم، یعنې په ګرمۍ کې لمبول خوښوم. دا کلاس پای ته ورسېد، یعنې آخر ته ورسېد. دا کلاس ختم شو. دغه نه وروسته انشاءالله نر کلاسونه هر څه د مو چینل سره سبسکرایب کړئ، او لایک کړئ، او شیر یې کړئ. چې نورې ویډیوګانې هم تاسو ته مخ شیر شي، تاسو نه ویډیو مس کېږي نه. انشاءالله تاسو په ډېر لنډ وخت کې په دا طریقه باندې انګلیش زده کړئ. صحیح ده.